ما په هجر کې لذت ته وصال بیامن له یوسف کلامی شوم په زندان کې هم هغه به پس له مرګ ازاریږي هر چې بل ازاره بي هغه ازار شي. هغه بله ورځ مې ستا د دې ساز متعلق یو نوې خبره اورېدلې وه. زما دا رباب ډېر پخوانی ساز دی، دا د ایران افغانستان پورې خلک په شو کوري او په شو کې غږوي. زه بله خبره کوم. څه؟ نوې خبره مې دا اورېدلې ده، وایي چې د دې شکل سازونه د مصر په پخواني نقشونو او خالونو کې موندلی کېږي، او د نهر سویس په غاړه چې کوم پخواني کورونه د خاورې خټې چې کومې ګلمنجرې جوړې شوي دي نو د دې ساز شکل پکې واضح ښکاري. حقیقت کې دا ساز د عربو دی، دا هم د عربو نه اسپین اشبیلې غرناطې ته رسېدلی دی، هلته ورته خلک ربک وایي. واقعي چې دا ربک ورو ورو رباب شوی نه وي؟ که ربک دی که رباب، خو چې د ټپې بدلې سره غږېږي نو محفل ځان سره برابر ګډه. پخوا به بدلې سره رباب هم غږېدو؟ زه خو وایم اول به دا بدله واورو، په دې کې د انځرګل استاد د ښکلا رنګ هم شته او د پخواني ساده طرز آهنګ. او غلام دانا نن دل کی دنه گرانو گرانو اور یو خبر نه پوهه وای تنن خلق وای چې د فن موسیقي او ډرامې د فارا یو اداره ضروری ده. خو د انځرګل استاد د دور خلکو په کومه اداره او په کومه یونیورسيټي کې د موسیقي علم حاصل کړی دی؟ زمون په دې صوبه کې چې دا ډیره لویه ده، د ګنداره تهذیب نښې نښانې لا تازه وي. د موسیقي سکول یا درسګاه نو، خو بنو، مردان، حضرو، سوات، پېښور، دا یو څو داسې ځایونه چې پنکاران به پکې راغونډو. د انځرګل بدله اول په نوي اواز واوره. دا د بارام شهزاده بدله.